سلام، اوس هم د 11 بجو خبرونه. د بلخ د امنیه قمندانۍ د پاسپورت ادارې مخکینی مرستیال تېره شپه په مزار شریف ښار کې ووژل شو. د دغه ولایت د امنیه قمندانۍ ویان شیرجان درانی وایي دغه کس چې محمد ادریس نومېده له یو بل کس سره یو ځای د مزار شریف ښار د لازمې امنیتي حوزې په شاوخوا سیمو کې د نامعلومو وسلوالو له لوري په ډزو سره وژل شوی دی. ویل کېږي بریدګر په تېښته بریالي شوي دي. د هلمند د ګرشک ولسوالۍ په یخچال سیمه کې پر یوه کور د هاوان مرمۍ د لګېدو له امله 6 تنه وژل شوي او 6 نورې ټپیان دي. د دغه ولایت د رسنیو دفتر مسؤلین وایي دغه مرمۍ د طالبانو لخوا توغول شوې، خو طالبانو لا تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. ویل کېږي د دغې پیښې په قربانیانو او ټپیانو کې چې د یوې کورنۍ غړي دي ښځې او ماشومان هم شامل دي. له دې سره سم د هلمند په ناداري ولسوالۍ کې د طالبانو د وسلو او نورو مهماتو یوه لویه زیرمه کشف او له منځه یې وړل شوه. په سویل لویدیځ کې د قدس ملاتړ ماموریت د خبرپاڼې له مخې دغه عملیات تېر مازدیګر د افغان او بهرنیو ځواکونو له لوري ترسره شوي دي. ویل کېږي په دې لړ کې طالبانو ته مرګ ژوبله نه ده اوښتې، خو د یادې ډلې په سلګونه وسلې له منځه تللي دي. 2 افغان پناه غوښتونکي د یوه 22 کلن الماني ځوان د وژلو په تور د آلمان د ختیځ په ګویتن ښار کې نیول شوي دي. د آلمان پولیس وایي دغه آلمانی کس تېره ورځ د افغانانو په منځ کې له مداخلې وروسته پر ځمکه ولوېد او سر یې ژوبل شو چې بالاخره ساه یې ورکړه. په ورته وخت کې د آلمان څارنوالي وایي لومړنۍ څېړنې ښیي چې دغه 22 کلن ځوان د قلبي ناروغۍ له امله ساه ورکړې، نه د سر له ژوبلېدو چې له افغانانو لخوا ټپي شوی و. د بادغیس په بالامرغاب ولسوالۍ کې د یوې نښتې په پایله کې 8 طالبان وژل شوي او 14 نورې ټپیان دي. دغه نښته تېره شپه هغه مهال ترسره شوه چې یادو طالبانو د ملا دوست په نامه پر یو شمېر پوستو بریدونه وکړل. د بادغیس د امنیه قمندانۍ ویان نقیب الله امیني زیاتوي په دې لړ کې 4 پولیسان هم ټپیان شوي دي. او 3 ماین ښخوونکي د لوګر په مرکز کې ووژل شول. دغو کسانو تېره ورځ سهار وختي غوښتل د پلعلم ښار مټانۍ پله ته څیرمه یو ماین ځای پر ځای کړي، خو تر هغې مخکې په خپل لاس جوړ شوی ماین پرې وچاودېد او ټول ووژل شول. د لوګر د امنیه قمندانۍ ویاند وایي دغو کسانو په ماین جوړونه کې ډېر مهارت درلود او د دغه ولایت په ډېری چاودنو کې لاس درلود. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله امد.